منسرا د محفل کې بل ډېر درون شاعر د دو کتابونو خالق مزلونه او امید چې دا دو کتاب هم چاپ لري بهرام ګل بهرام صاحب چې دا زمونږ سره په دیر پښتو ادبي ټولنه کې د سینیئر نائب صدر په عهده باندې دی اغلا د هغه په دې شعر باندې چې اے انسانه خوند که د ژوندون اخلي اے انسان خون کا د ژوندون اخلی جون په طریقه د محمد کوا نو هغې ته دعوت ورکوم چې راشي تاسو ته په اختر باندې لیکلی نظم چې ډیر دردناک دی ډیر خوندور دی چا تاسو ته وړاندې کړي بهرام ګل بهرام صاحب من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم ټولو اوریدونکو ته سلامونه او د اختر مبارکي ورکوم او د خورشید صاحب د حوصله هغه ته زه ډېر ډاډ ورکوم یقیني چې هغه په دې دغه کې مراغی و دا پروګرام یې ډېر ښکلی دغه زه د نظم نه مخکې یو دوه درې شعر وړاندې کوم په لنډ بهر کې د غزل وصال صاحب چې زړه مې را تنګ دی په کور مې جنگ دی په وینو رنگ یم چال د پیرنګ دی پښتني وینې کړی غورزنګ دی دا پښتونخوا خو زمونږ ننګ دی جانان می سنگ دی د ګل پرنګ دی مثال یې نشته لاچی لونګ دی زه یم وړوکي لالی می دنګ دی بیا مازیګر شو د بنګړو شړنګ دی حیران ولاړ یم د قسمت جنگ دی او رقیب دی خوار شي په زړګي زنګ دی او د پیراق شپې دی د اور پالنګ دی د مړو ناکام دی ګله ګور تنګ دی خوشحال صاحب یو نظم وړاندې کوم په دې نظم کې یو هغه تصویر دی او هغه ګیله ده چې د هغه خلکو نه ګیله ده کوم خلک چې د دې ملک په خزانو هر ورځ اختر کوي حالانکه د دې ملک د حسن د ښکلا او حالانکه د دې ملک چې کوم حسن دی کومه ښکلا ده او کوم اختر دی هغه سي نه دی د دې دپاره هغه ښکلي ښکلي ګلونه رژېدلي دي او پاڼې هم په نظر نه دي راغلي د کومو دپاره چې ډیرو میندو ډیرو خویندو ډیرو پلارانو د خپل د روښانه سباون خوبونه لیدل زما دې نظم وړوکی نظم دی عنوان یې دی عید کارډ عید کارډ ما ته یو پیغلې پښتنې ګلالۍ خط لیکلی ما ته لیکي زما پښتون وروره پښتون شاعره په خپل وطن باندې مین لکه مجنون شاعره سبا نه بله ورځ اختر دی رنگینی خوره ده په ټول وطن کې غیر چاپیره خوشحالی خوره ده خلک مصروفه دي اختر له تیاریانې کوي جونی د کور په دیوالونو شګوګل ګل کوي د محبت اسهار پلاسو پلاسونو کوي په خپل وطن کې مسافر به خپل کاله ته راځي خپلو بچو له به جامې او پیزارونه راوړي ورله به رنګ په رنګ د لوبو سامانونه راوړي دا اختر روز به وي د مینې محفلونه به وي خواره واره په هر طرف د ژوند رنګونه به وي خواره واره په هر طرف د ژوند رنګونه به وي خلکو په رنګ په رنګ ښایسته د ګل جامې اغوستي هر چا به یو په دوه د ګل په شان وږمې اغوستي یاران به یو بل په مینه باندې غېږ ورکوي خلک به چم په چم یو بل سره بلنې کوي جونې به هم جوړه جوړه په بانډې چغو زانګي زلمی به هم په محفلونو کې اتڼې کوي خو ما د کنډو لارې ته دوه سترګې څلور نیولي ما مې خپل واړه ارمانونه په بل اور نیولي اوښکې مې غبرګې زي تمبه مې د خپل کور نیولي ځکه چې زه د دې وطن د محافظ په نوم یم مخنه غواړم اوښکې مې غبرګې زي تمبه مې د خپل کور نیولي ما د واده د ناویتوب جوړه ویستلې نه ده زما د لاسو د نکریزو وږمې تلې نه دي ځکه چې زه د دې وطن د محافظ په نوم یم چې ورته خپل وطن د مور او پلار خوږ کاریږي
په صحراګانو سنگرونو ورځ شپې تیروي، په خپل وجود د مردکو د زور ګندې تیروي. ګران شاعر، زما خوله خندا ته نه جوړیږي، زما د زړه غږ د وطن واکدار ته ورسوه، ځکه چې زه هم د دې خاورې اوسیدونکی یم، زه هم د دې ملک د قانون قیدې منونکی یم، زه هم د دې وطن د سرو سپینو حقدار یم، زه هم د دې ملک د خادیانو حصه دار یم. خو زما خوله د وینو ډکه ده، خندلی نشم، زه د اختر مبارکیانې قبلولی نشم.